لغمان د افغانستان یو لوی خطیز ولایتونو څخه دی دا ولایت په 33 سالوي وخت تر مرېز کال کې تاسیس شوې ده مرکزی د مهتر لام خاردې لغمان ولایت لري 0.33 کیلومتر مربع مساحت لري د 2009 کال د سرشمیرنې لومخي د دې ولایت نفوس سالور 15 د وزارتونه اٹکل شوي په دې ولایت کې پښتون او تاجک او پښې ډېر میشتي دی په دې ولایت کې ډيري قبلي د پښتونودي چې د بیلګې په توګه ساپی سحاک خدخیل خروټي الکوزی ترخیل رستم خیل میچن خیل اکا خیل نيازي او وردګدي لغمن د هندوکش خپرونو په لمنه کې د کابل سینتر غاړې پرو دې دالینګار ولایت شنګ سینډونی خپلانو راهم زیاته کړې ده لغمن ولای د مرکز په ګډون شپک اداري واحدونه لري چې د محترم د دې ولایت مرکز الی شنګ الینګار دولت شاه قرغې او بادپخې ولسوالی دی په دې خرک پراخه کرنې زمو کې شتون لري او خلک په کرنه بوختی په محترم کې شپک سوصلبیخ کړې دی پوهلغمان کې د کابل سنټر څنګه د لینګاره والی شنګ سندونه بهيږي او د دې تر څنګه غنښمیر کاري زونه حمله لري دوبو د پراخو زیر ملامل د دې دی ولای ډيري خلک په کار نه بوختی د دې ولای د سبزي او نورو فصلونو حاصلات د دې ولای د ارتیا تر څنګه د ختیځ ولایتونو او کابل ولایت ارتیا به هم پوره کوي په دې ولایت کې اوريجه لوبیا بیلابیل ډول ترکارې او سبزي جات نارنج ملټي لیمو کینو غنی مڼې زردالو چارماس او داسې نور تولیدات لري د دغه ولایت په غراني و سیمو کې د چلغوزی او ځنګلونه هم شته دغراز د ارچی نختر بلوط لړګیو چنار او نورو بیلابې ډول پراخه ځنګلونه هم لري په لغمان ولایت کې د الینګار او لې شنګ دوه لوی سندونه بهيږي چې بیا په قرغوی ولسوالي کې ل کابل سینڅره یوځی کیږي د دې ولایت د قرغوی ولسوالي اړوند د ډرنټی په سیمه کې دوبو بریښنا بنشته خو له بریښنا او بوسخه د ننګرهار ولایت کټه پورته کوي د دې ولایت د قرغوی په ولسوالي کې د سینتر غاړي د کبانو یو لوی پروژه وا خو له بدمرغه اوس لیکاره لوی دریدا په دی ولایت کې د نور لوب تر سنگ والیبال او فوتبال تر سره کیږي خو په دی روسیو کې په دی ولایت کې د کرکټ لوب ډیره واده کړې ده ولایتي منتخب لوبډل لري او په ملي لوبډله کې هم د دی ولایت لوبغاړو ځای مندل دي د کرکټ لوبا د ولایت د مرکز محترم تر سنگ بولسوالیو کې هم پر مختګ کړي د غراس په دی ولایت کې رسمي لوبي لکه تکواندو بوکسینګ کاراته او نورې هم تر سره کیږي لغمن هم یو لهغه ولایتونو دی چې د ځوان کحول ډیری برخه یې پکې ټکړو بوخته ده په لغمن ولایت کې شوخه د وسوی یو نوې خونزي موجوده چې یو سلونو نسليسي او پاتینوري لمړنۍ ومنځني خونزي دي په لغمان ولایت کې سلور زیاتې شخصي خونزي فعالیت لري چې لزګونه او سلون زده کونکي پکې په زکړو بوختی د لغمان په هندون سلور بیلابل پهون زیلري لغمن ولایت د خپل ستراتیژیک موقعیت لمخي خو هغه رنگ صنعت چې په کار وو په لغمان کې ودا نه کړی دغه ولایت ډیرهخه ابو حوالري چې د کارکاون لپاره ډیر وړ شرایط پکې موجود دي په دغه ولایت کې صنعتي فابریکې ډېری کمی تر سترګو کېږي او کچيري موجودي هم وی نو ډېری وړې فابریکې دي په دې ورسره کې لغمان کې ډېری رسني کارکوي د لغمان ملي رادیو او کاون غ غ راډیو ترڅنګ تازه زیار نو وخت راغون او زین نور په فعالیت پیل کړي دي لکه څنګه چې لغمان د ننګرهار سره ګډه پوله لري په دغه ولایت کې هم کلتوري چاري ډيري خي او چټکې پر مخ روان دي په یاز ولایت کې غني فرهنګي ټولنې هم فعالیت کوي په لغمان ولایت کې هر کال د سمسور لغمان په نوم د اطلاع او کلچر پریاست کې یو د ديزا په سرلنې مشیره هم کیږي چې هر کال په کې لا گاونډوي ولایتونو سربېره د پلازمې نه کابل څخه هم شاعران برخه اخلي د لغمان ولایت په کرغوي ولسوالۍ کې د شلا ټک په نوم په یو غره کې په دایل سوسلۍ راتل مرېسکال کې هغه ډبل لیکونه چې پارمنی لیکدود لیکل شي وو هم پیدا شوی چې لا هم په دغه ولایت کې موجود دي او ساتنی کیږي لغمان ولایت لزګونه په شې شاعران هم لري چې تر دې دمه په دغه ولایت کې سلور تذکيري هم چټ شوې دي لغمان هم د یوشمه نور ولایتونو په سیر زنګړی موسیقي لري چې پکی هارمونیا، تبلا، نغارا، سرنې او داسینوټ دی یادونه ور دي دغه ولای ډیري محلي هنرمندان سروکي لوبي او بکټي فايي ليلى د رنگ تورا او مجنون ورته ګوراي ليلى د رنگ تورا مجنون ورته ګوراي